نور هیچاته هم 500,000 افغانۍ د خارجي ټیک ټاک اکاونټونو لکه یوسی او یوکا په جوړولو باندې مه ورکوئ، ځکه اوس تاسو کولی شئ په 2 دقیقو کې د ځان لپاره یو پروفیشنل اکاونټ جوړ کړئ بغیر له دې څخه چې تاسو کوم پیډ وي پي ان واخلئ یا پیسې مصرف کړئ. نو ملګرو بشپړه طریقه درته ښیم، د پیل څخه د مخه زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ تر څو دا ډول ګټورې معلوماتي ویډیوګانې لومړی تر تاسو در ورسي. راځو په ویډیو باندې پیل کوو. لومړی به تاسو ټیک ټاک اپلیکیشن را خلاص کړئ. نو ملګرو کله مو ټیک ټاک اپلیکیشن را خلاص کړو نو تاسو ته به دا ډول سره یوه صفحه را خلاصه شي. دلته به ملګرو تاسو ته کوم لاندې پروفایل اپشن ښکاري، دلته به کلیک وکړئ. راځو دلته کلیک کوو. نو ملګرو دا ډول سره یوه صفحه به خلاصه شي. دلته دا ډول سره تاسو لاندې دلته تاسو ته ښکاري افغانستان. نو ملګرو که موږ اوس اکاونټ جوړوو نو دا به د افغانستان ټیک ټاک اکاونټ وي. نو ملګرو که غواړئ چې خارجي اکاونټ جوړ کړئ نو دلته تاسو ته کوم افغانستان چې ښکاري دلته لاندې کوم ځای کې دا باندې به کلیک وکړئ. دلته به ملګرو تاسو ته زیات هیوادونه دلته راواخلي. دلته لومړی سر کې افغانستان ښکاري، دا موږ د افغانستان اکاونټ دی. دلته کولی شئ تاسو هغه هیواد ورته انتخاب کړئ د کوم هیواد اکاونټ غواړئ تاسو جوړ کړئ، لکه یو ای یوکا او داسې نور زیات هیوادونه کولی شئ ورته انتخاب کړئ. راځو په سرچ کې ورته لیکو یونایټډ. ګورئ ملګرو دلته یونایټډ عربي امارات، یونایټډ کینګډم، یونایټډ سټیټ دلته راواخیستل. د کوم هیواد چې غواړئ دلته تاسو کولی شئ ورته انتخاب یې کړئ. زه راځم یونایټډ عربي امارات ورته انتخابوم. نو ملګرو لاندې کوم ځای تاسو ته ښکاري د افغانستان لیکل شوی و نو دلته یونایټډ عربي امارات دلته ولیکل شول. نو دا اکاونټ څه شو؟ د یونایټډ عربي اماراتو شو. نو دلته به ملګرو تاسو درې د فیسبوک سره هم کولی شئ ورته داخل شئ، د موبایل نمبر سره هم او د ګوګل سره هم کولی شئ ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړئ. نو دلته به په ساده ډول سره راشئ. ګوګل چې دی ملګرو دا تر ټولو بهترین دی، د په واسطه اکاونټ جوړ کړئ. راځو په کنټینیو وید ګوګل باندې کلیک کوو. د دې لپاره ملګرو تاسو دلته یو نوی جیمیل ورته جوړ کړئ، کوشش وکړئ. زه دلته راځم یو جیمیل سره ورته لوګین کړم، په یو جیمیل باندې کلیک کوم. دلته به تاسو ورته جیمیل جوړ کړئ، په هغه باندې به کلیک وکړئ. نو ملګرو دا به یو څو دقیقې ونیسي. نو ملګرو دلته به تاسو ته دا ډول سره یوه بله صفحه را خلاصه شي. دلته به خپله د زیږېدو نیټه ورته انتخاب کړئ، کوم کال ستاسو د زیږېدو نیټه چې د هغه به دلته ورته انتخاب کړئ. کولی شئ دقیقه ورته انتخاب کړئ تر څو وروسته بیا کومه ستونزه نه وي، او په کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. نو دلته به ملګرو تاسو ته د کوم تاریخ چې دی دا به ورته نو ملګرو دلته چې کله مو ډیټا ورته انتخاب کړه نو تاسو ته به بله یوه صفحه را خلاصه شي. دلته به تاسو ورته هغه نوم وټاکئ چې غواړئ تاسو ټیک ټاک لپاره انتخاب کړئ. ما ورته خپل د یوټیوب چینل نوم ولیکه، ډیل فاسټ نیم سټیچ. راځو دا نوم ورته ولیکه، دا ورته انتخابوو او راځو په کنټینیو باندې کلیک کوو. کنټینیو باندې کلیک وکړو ملګرو دلته به تاسو ته دا ډول سره صفحه را خلاصه شي. نو ملګرو دا دی د یو که همدارنګه نورو خارجي هیوادونو د اکاونټ جوړولو طریقه. دا د اکاونټ جوړ شو. اوس تاسو ته ثبوت هم ښایم چې موږ د کوم هیواد د خارجي اکاونټ جوړ کړ. دلته به راشئ په پروفایل باندې به کلیک وکړئ. دلته مو چې کلیک وکړو نو ملګرو دا ډول سره یوه صفحه به را خلاصه شي. دلته تاسو ته پاس کوم درې خطونه چې ښکاري دلته ملګرو دلته به کلیک وکړئ او دلته به سیټینګ ان پرایوسي دلته به دا ورته انتخاب کړئ او دلته به ملګرو تاسو د لومړنۍ اکاونټ ورته انتخاب کړئ
او دلته به ملګرو راشئ اکاونټ انفارمیشن، دلته به کلیک وکړئ. نو ملګرو دلته ګورئ موږ د دې هیواد د اکاونټ جوړ کړ، یونایټډ عربي امارات، دا یې ثبوت شو. نو کولی شئ ملګرو د یو اس ای، یوکا، همدارنګه نورو زیاتره خارجي هیوادونو ټیک ټاک اکاونټونه په همدا طریقه جوړ کړئ. هیڅ چاته هم پیسې مه ورکوئ ځکه تاسو خپله کولی شئ بغیر له دې څخه چې تاسو پیډ وي پي ان واخلئ. نو دا یې طریقه وه ملګرو، د ډول سره په اسانه طریقه یې تاسو کولی شئ جوړ کړئ. دلته ملګرو په دا اکاونټونو کې تاسو ته د ټیک ټاک مونټایزیشن هم درکوي. کله چې تاسو 10,000 سبسکرایبر 10,000 فالوورز په راکړئ نو تاسو ته به ټیک ټاک مونټایزیشن هم الاو شي. نو ملګرو دا یې طریقه وه، که چیرته تاسو غواړئ چې زه تاسو ته د دې مهم سیټینګونه چې دي هغه وښیم او یا همدارنګه په نورو ویډیوګانو کې درته د په همدا اکاونټ کې تاسو ته د ویرال کولو د ویډیو د پاریو ته تګ طریقه وښیم. نو ملګرو زموږ سره په کمنټ کې خپل نظر شریک کړئ او دا ویډیو له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. تر بیا د خدای په امان، ښې چارې.